السلام عليكم. ها ملګرو دا تاسو ګوره دا سین ده کنه، دیده کې اوبه به دی صحیح ده او بیگا دیده کې اوبه چې کوم دی په دې چوا کې دا وړه شان چوا وه او په دې کې بیگا اوبه ختمې شوې دي، سین تش شوې ده، نه دې کې اوبه ختمې شوې دي، دیده کې دا لږ شان اوبه ولاړې دي، بس یو ډېرې لږې دي، مطلب دومره نه دي. دا وګوره تاسو خو دې کې چې کوم دی اکم کبان اخوا مو دا هغه ځای نه داسې مخکې دا چوه راغلې ده که نه په دې کیانو کې، او بیا داسې تللې ده. خو دې کې اوس چې کوم هغه کبان وو هغه ټول دې ځای له راغلي دي. ما په کې اوس کتل ډېر ښکلې ښکلې غټ غټ کبان دي په کې، ضرور که د کیمرې تاسو ته ښودل که نه نو زه تاسو ته ښیم. صرف بس لږې شان ده اوبه پاتې دي نو، او اوبه هم سمې ګرمې شوې دي، نور وخلي دي. خو ورګه ها زه تاسو ته ښیم دیده کې پکې اوس ډېر ښکلې ښکلې غټ غټ کبان اوس د کاڼو، او ما پکې دغه وګرځېدم نو هغې سره اوبم پړې شوې. دا دا ګورې ده، دا ګورې ده غې تاسو ولیدو اخوا لاړه هلته دا اوس دا چوره دا غټه چوره غټه شوه وه، خو ډېرې اوبه وه پتلې دې سره ډېر وخت نه، اوس نن دا یې تشه شوې ده که نه. هغې کې دا دی اوس کبان دغه شوي دي ښکلې ښکلې غټ غټ هم دي پکې. دا وګورې دغه دی ښکاري څه شو هغه غیب شي بیا دارې دارې هغه دې لاړې. دا دې ده کې ډېر ډېر زیات کبان دي پکې. خو دغه دی دې کب ته اوس وګوره دارې لږ شان نه یم که نه دغه دې دورې وه. خو دا زما دا کیمرې رالي نه دغه دې دوه دي خو ښکلې غټ غټ کبان دغه دی هغه ګورې ورې ټپخان دي ټپخان دي خو سره بچي دي. خو اوبه ډېرې زیاتې ګرمې دي، دا اوبه هم پرې ختمېږي په دې باندې، بیا به دا غریبانان په تنګې دوی به څه کوي. هغه دې لاړې بل ابل به ته نه لګي چې هغه څه شو دارې دارې خالي تاسو ته تاسو وینئ ګو نه پته نه لګي. خو دارې هغه دې لاړ وای هشته غټ کب دی او دونه اوبه نه دي صرف یو لږې شان اوبه دي. اوس دا اوبه هم ختمې شي، دا به دغه شي دې ځای کې دا اوبه خړې دي. خو دې دې خړو اوبو کې دارې تاسو وینئ دا کب دی دارې درې دې دا کب دی دوی وه هو سې میرا چې دا کیمرې تاسو ته ښیي که نه تاسو ته ښیي نه دغه دی دغه دې لاړ دی دغه دې په لاس په لاس هم دغه نیولې کېږي یعنې میرا دومره تیز دی دې دې ته پکې دا ښه ډېر دي. اره اور لږ نشان اوبه دي دا زه په دې نیټ باندې ورکوم څوک راځي دا ځای تشوی کړو دا کبان دي نه مطلب دغه ته تی وړی سیند ده که نه. دا اوبه دا وګوره دا دې ځای کې دا خالي شوې ده دا چوه وه وګوره او بیا داسې هغه ځای به دغه ځای پورې څه مخکې هم ګورم که نه چې مخکې پکې نور شته که نه بیا زه تاسو ته ښیم صحیح ده. دا ټانګ دی دا وګورئ مطلب څومره خوا دې خوا چې ګورې نو په نظر به درته صرف دا دغه راځي کورونه مورو نشته ډېر زیات دی په کیلومیټرو مزلې دي پکې ډېر لوی ځمکه ده بلکل هغه پور هغه مطلب هغه بله سایډ هم چې کوم ډېر لرې داسې تاسې خو بیا پکې ځا چې څومره دی ډېر زیات ځای دی او ډېر زیات د چکر او د واکینګ ټریک مطلب څوک پکې ګرځي یا دغه کېږي ډېر ښکلې
زیادی سوکم باکی چکر را رات لیشی یا دیسی گر یا سکی دیکی پرون را دی اوبر آوانه دی دیکی اوس پاکی پاس تنی نگی اوبر کمی شوی چی ولی کمی شوی نو دیکی اوس اوبر نیشتا دی دیکی چی نیشتا نزین باکی جور دی اقا زینو که کبان منس که سر سر کم زینو که چی دا اوچ شو پا دیکی چی کم کبان آخو دی قارغان و مارغان طول او خوال دی دا کم زینو چی دا غدی کنه ناغی که دا کبان پاکی لاولال دی اخ کلی غر غر کبان دی دیست نگی چی والا سبا پاکی نور نمی اسو بوگی سبا پتل لگی خو لگی سبا پاکی ما اولی دل دا ورده دا که با دیر زیادی و بتل لگی خود حکا پیو بو دا ورده او دیر کل دی چکر دی اسا آغا که آغا دا مرغو تاو گوره دا مرغی طول را غلی دا گوره تاست تخکاری ہے دا دی دندونو خوشا ولال دی کنا دی تا ولال دی چی لگا اکبان کم دا غری نو چی اغا بیا مونگا اخرو سیده دی جا که با خط تیزی گو بوی داری سید کمر شانزیو دی جا که خط تیزی گو بوی دی جا که بزرات لم دلتی که بلی غالب آئین ناسو پسو گورا اس لگا لگ لگ زین کرده وبو لاری دی کډیر کبان وو ته ټول دی مرغو او خو دی سې زینه وته لاشتا ستار دی دام دی دام دای دام دی داری کنڈیم پکی دی اچھا دام چولی دی آگئی اوڑی و سینے داری دا کنڈیم پکی دی او بی اکو تغاری داری دا بلا کنڈا دا بغر دام دی اگا غبور رو دی نبی دیزے کیا دا کڑی دی کنڈی پکی دی دا ورکه دام دو سین تشوی بیگا یک دم تشوی نو ارسی دی بکی کانو دلان دک سر کبانی نو بکی بلت کب دی نه دا وبو دا بیا د شنی شن شی ورته شنی شی بیا دې کې پته نه لګي اوس لا شنی نه وي کی چې کوم کبانو مزه ده مرغو مرغو ډیرو خوړل او سو بم به ګرم شي بس نوش دا وځي دې په دې دوه ولاړې دي دې کې ور دې کې ډیر زیات دي دې کې اه تاسو تخکاری کنه دې کې دوه بخ شنه شو شان دي ګوره اے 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 ګوره ګوره وکړ یار دا دې دې ګډې لري جات دې دې ګور هزا دې لا په ورته مو دا خو ته پیلې دې تاسو تخکاری ها نو سلال شاته واپس اوسه دغه دی مخکې روان دي دا ګوره
ښکاری دا غوره غوونه څنګه د اوبو خړی دی خړی خړی نه یوه شین شان رنګ شان ته راغلی دې کې څه بډې لري چاته ولاړې دې کې کبان هم ډېر غوړه دی دې کې ډېر کبان نه دي یو څه ته ویلې چې څه دا څه غوړې دا وردا دا قرغان مرغان دا ډینګان نغلی نغ ټول دا اخوري دوی ورکه نه پریږي دا ارغان کبر دا څه ته دا اوبه ډېر یخې دي چېرته چینه مې نه ده اوبه سمې یخې دي هغه کپ ته وګورئ او اوبه سمې خوشته ماشاءالله داسې یخې دي تنډه اوبه دي او سمې سپام دي کپ ته وګورئ دیو به خیر دی وسی دا دبل ته یخ دی کنه نو کبانو ته خوشالي اخو به ګرمه دا وګوره اوس دې ځکه او به بالکل خړی دی حال دې ځکه چې اوس په خټ ډبم دی چې اوس ار څنګه کبانی نو دلته اوس پته نه لګي صحیح ده او دا وګورئ دلته کې د ځمکې نه اوبه را روان دي دا وګورئ دا دا قرغه مرغان دا هر څه راغلي دي ډېر لوی دغه ده که نه دې ځکه چې جال کنه جال سړي بولي یې لږ لږ ځای نه دي بس لږ لږ ځای نه دي او کبان پکې ښه ډېر دي صحیح ده دا وګورئ او دا وګوره اوس لږ ور مخکې پکې خلکو سم کبان نیول مارمې مارمې ور سو دا داسې تلې ده بیا دې ځکه دا بله چبه راغلې ده صحیح ده دا وګوره چې کوم ځای بس یو ښکلی چکر ځای دی او بل نه هدي ته چې زه کوزېږم ورې کمر دی صحیح ده دا وګورو په دې کې څه شی دی قدې ته دننه شو او چې څه شو چې مارو کوسو ګوره دا ډنډ پکې اوس جوړ شوی دی که نه صحیح ده کبانو ته پکې وګورئ ماشاءالله ماشاءالله دلته نه ښکاري ها
ما تخکاری دا گوره دا دا خشته دن شانجل شوی دا سه او خود جور دی مطلب دا دا دیل خمو برات لی اول تا خوام کبان دی سی دا او دوالا لخو برات لی دا گوره دا بکس نره نره برا زی دا چې دی له راځي دی هغه ټوټه وا نو ورته کې سړی ځان هم نشي ټینګولې اوس به ته لاړې ختم شو صحیح ده به ختم شي او زه به خپل همدې خو بړومبي ځل راغلم دې خو دې نرو نرو وګورې کبانو ته وګورې تاسو ته ښکاري تاسو ته بیا ښکاري دا هو لږ څه نه دا څه دی ځان یې صاف سیده په څوک راځي بیا ما ته ووایه او تاسو راځي نه خو خدا ډېره زیاته ګرمي م ده صحیح ده ګورئ ور خو ملونه نشته خو دې علاقې ته وګورئ ته ګورئ کوم بوازې کوم بوازې دشتې مرګ څومره مزه لري خو دا غارې نو دا ځای مې ورته ښودو ما چې تاسې ووینې صحیح ده او ډېر ښکلی ده چکر دین دی او کبانو سیند ته شوی لږ لږ ځینې کې اوبه ولاړې دي او هغې کې کبان ټول راجمه شوي دي نو که څوک راځې نیسئ نو ما ته بیا کم کې ووایه صحیح ده زه به ورته پکې نرسیم ته نور ما سره چې کوم او سبسکرایبر دی نه هو ټول دې ته صحیح ده کوه سي سر تا کړه راځي دا کړه په بیا غړ دند دی کنه او به ته راځي صحیح ده دا بیا غړ دند دی دې غړ دا چې بیا ډېر کبان سو په جال یا په پټه مته یا په ارس باندې نیسي نو دلته بیا کبان ډېر دي یک دم سینته شو پته نه لږ برابر وره ختم شو څه چلو ها او ګرمي ده وره ولا ویلی کی یو یاو الته بوم بو جوړ چرته نیر ته واړو لې مونډې سره او یا پته نه چې څه چلو او یک دم چې ګمنه نه سین تش صحیح ده دا وره دا اوس پکې ډېرې بیا اوبه د کبانو ته پورې سم سیل دی دی ورګه ورځو که نه لاړه چې زه راغلم نه لاړه ورې دا ورې ټولې اوبه ولاړې دي اوس لږ وخت بیا دې دی دغه به دې ختم شي دا ورکی سری کیمیکل شان دی بتن نی تا ورنی مارنی آبوره استاره ریش صحیح دا دې ماهیګر کې اکثر دې فاروزم نو چې تاسو ته مهم اورې زه صحیح ده ویډیو کو چا کتلی هو صحیح ده څوک یې ګوري نو بیا هم کو چا کتلی دې زه پورم چینل سبسکرایب کې
زه اکثر بیا داسې ګرځم تاسو ته بیا ښیم. سلام علیکم.